دفعه دای کورونه راهای پرانی بخاری لګول دغه ټوم لګیدل یا زار دې نن ساده پیرو اچرګان مستاشو هغه په چینه یو شنه کوم اوندا درې چرګان کړی تا چې سره کوم او روټي اشته دم سره کوم دا پکې اوه مو سګي چې کړی مړې پروګرام ورکو چې کړی جوړو نو یو چرګ به کړو جوړو دوه به